اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزت منو زر حکیم جان نن زل بیت سو پدرنه خدمت سره حاضر. عزت منو نن ورځ ز سنٹرل کورم عمران دیوانه غو کلی کې موجود یم. د خو دی غو کلی نه دی دی غو کلی تقریبا د غزینه پورې غو کومي خونی زبریخي غو خونو کې دی غو کلی دی. عزت منو سار وختي ز عمران پسې راغلم مو چې دې سره به زه میلاویږم د دې څو کوم هغه مشکلتونه او مصیبتونه دي هغه خلکو ته مخې ته راشي. چونکې کاس ډېر قیمتي کاس دی او زه به دا وایم څه هیره دی هیره خو بس دغه دی څه ضیا نه شي سره او ضیع کولو نه بچ کولو هغه به صرف صرف الله وي. خو سبب الله تعالی مونږ تاسو ته جوړوي چې مونږ تاسو سره مرسته وکړو مونږ تاسو سره هیلپ وکړو مونږ تاسو دغه سړی دی دغه ماحول دی دغه ځوی نه راوچات کړو څو کوم قسم ته دغه سړی دی هماغه مقام ته سړی ورسیږي. ګوره یوه ویډیو وشوله چې هغه نه هغه دی الحمدلله منصور لالا سره دی هغه شعرونه هم راغللو او ډېر زیات خلک به جوړولي هم زه پخپله ډېر زیات وژړولم. په صبحی راسي نه زه د پسې سار یم ډوګر به زور کې ورپسې وګرځېدم چې ډوګر کې نشته دی کلي ته ویر شه. بیا هغه کلي ته ورغلم هغه کلي کې څو کور کې مې پښتنه وکړه هغه سه عمران نشته دی. بیا چې ډوګر ته دوباره بیا راغلم مې بار کلي کې واده دی چا سره په موټر سایکل باندې لاړو نو بیا باره تری تنګ وته یي باره سیډ پله هغه سیډ ته ورپسې لاړم. نو الله الله کر کې عمران دیوانه څو کوم دی هغه مره پیدا کړلو و چې ده توی کې موجود وو. نو اوس هم موږ څو کوم ځای کې دا روان وي په کومه ځای کې سي نو هر سړی غږ پکې څه دیوانه څنګه او دیوانه څنګه نو د دغې وجې نه څه کوم دی موږ روبسلو د دغه ماحول نه څه داسې یو بېله سیډ ته یې راولو څه بېله سیډ کې دی موږ سره هغه د زړه جامې هغه د زړه حالونه موږ سره دی بیان کې دیوانه صاحب نن ورځ موږ دا هغه کوزي کاندې ته راوستلی دی. نو دا په دغه ځای کې ناست دی او دې سره به میلاویږو د دې څو کوم شعرونه دي او د دې کومې ګانې دي او د دې څو کوم د زندګي حال احوال دی هغه به ورسره زده کوو مو سره اوس اختیار رات پاگرو بے نو سنو ہے سلو جانا سلو قام زور بر بوتی زما پخلی لاس کی خودو خرت مخا گل تم گلو ہے تا کار اختیار رات پا گرو بے نو سلو ہے سلو جانان سلو ملا پکوڑ تا ویزونو باندے سہو نکڑو ماں کیا سو فکرے غزلوے نو سلو تا کار اختیار رات پاگلو بے نو سلو ہے سلو جانان سلو. عزت منو زه رکیم جان دیوانه نن یو ځل بیا عمران دیوانه سره ناست یم. عزت منو دلته کې مرو وستو لکه څنګه تاسو ته مو ویډیو کې ویلو چې دغه پسې نن مونږ مکمل ورځ تیره کړې ده. اوس ما ورته ویلو صاحب پوره سلیبریټي شوی نه که ته پوره سلیبریټي شي نو بیا به څه کېږي بیا به تاسو سره مونږ څنګه ملاویږو. خو عزت منو کاس ډېر قیمتي کاس دی او د دې سوچ د دې فکر او د دې شعرونه او د دې ګانې منصور لالا سره دی هغه ویډیو تاسو هم اورېدله. اوس موږ راغلي یو صرف پندین یاد باندې چې دا کوم حالاتو کې دی او کوم قسم ته زندگی تیروي د دې وزن ته خپله زندگی دی
صرف دو درې شیون په زندگی کې د لپاره محدود شیون دي ساغه باندې دا لګي بس مغه باندې زندگی تیرې او مغه پسې وخت تیروي او شپه سبو کوي او بل دا غدي څه دا غ ویډیو خاص کر اغه شاعرانو ته هم ډیډیکیټ دي ساغه دي پښتو ادب نن ورځ غاټ خدمات سر انجام کوي لکه عباسین یوسف زی صاحب همدسی اتل صاحب او همدسی پروفیسر صاحب نو مې نه لوړو دانش صاحب دا ټولو ته دغه خاص دی چې دغه کس څوک مو سره په خو کې نوسته دا د پښتو د ادب ډیر خدمت کوونکی کس دی خو چونکې حالات او واقعات دته هغه اجازت نه ورکوي چې د خپل هغه هنر ته پرېږدي چې هغه کلم کله کل کې خلکو ته مخې ته راوړي عزتمنو دی سره د دې شعرونه هم او د زندگی په بارې کې هم پښتنې دنه کوي عمرانه زړګي دار ته وایه چې څومره ورځې نه خونې ته نه لوړ یاره وم تم اورز خو مدې څه شپه م نه دی کړی او لوړ خو نه نو شکر لوړ شپه نه دی کړی شپه د سیلا ګوتا و خوند بیګا ټول په جړو لیدلې پوښ ویلا ګوتا و خوند د مسافرونو ته عمران ډېر فنی سړی دی بس کله کله زړه پرېږدي پوه شوې شیر دی وای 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 ویلې عمران تکلیف ده زړه چې لتا نه هم کړې تم د زړه د زړه مې څومره لیوانه سره هغه لا وایه چې لږ فکر کوي او داسې خو نه ده چې یو د سړی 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 په سړیتوب پوهېږي خبره کې چې رد کوي ما به د غم سره بدد کوي چې وس مې نه رسي نو څه وکړم په بدو خلک بد کوي او زه به ترسو ورته حیران ولاړم او یار به ترسو را زد کوي ها بس نیمګړی غزال نیمګړی دی عزتمنو دې سره دا دې موډ ولا کاس دی په نن سبا حالاتو کې د دې یو خپل موډ دی چې هغه موډ چینج اوس دغه خبرې مو سره کولې هم په دې خبرو دوران کې هم که تاسو نوټ کړی وي بس ته نوره کشي خبره بیا او که بیا چې ته په سور کې راغلو نو بیا لګیا شي مرونه در ته وایم څه دماغو کې څه تکلیف دې سره شته دی څه بیماري څه هغه سره شته مو یو څه علاج وکړو که نه څه د کومه دنیا کومه زندگی تو څه نشه که کوم نو نشه سره زه ژوندی پاتې کېدلی شم که نشه نه کوم نو نشه نه بغیر خو دماغ او علاج هم ضرورت شته او د هډوکي هم شته او د ګردو هم شته ځکه څه ګردې خو داسې یو زنه داسې دنیا مریضان پرته دي سه او دا ضرورت شته عمران بهیي بیا مخام ټیم هم دی نفسیات حواله سران ډېر خدا کې بیمار بی صحیح ډېر بیماران بس ته خو سروغ الحمدلله که ته خو جگ جوړې پوه شې خوند مزې کوه ښه یو اخیری شعر که مسافرانو ورونو د پاره سپیشلی ډلې کا چې هغه بیګا دې تو ویډیو کوم لیدلې دی هغه کوم خپه شوی دی صرف اور صرف چې هغه زړه خوشحال شي او تو وکسي یو څو هغه سره شریک پر دې کله پر دې خار دې پر دې قرون دې اوزن مو غری غری سره جاړو ستا یادونه دې اوزیو اوزیم